السلام علیکم ملګرو په حلقه پی کے 22 بجوړل با کوم زمینی الیکشن روان دي په 11 جولای باندې دغه الیکشن پولینګ به وي تاسو معلومه لرئ چې مبارک زی په ان ای ایټ او پی کے 22 دوهونو باندې کامیاب شو پی کے 22 حلقه پرې کېده او په پی کے 22 باندې دوپاره الیکشن کیږي PK22 حلقې باندې په سوشل میډیا باندې ډیر زیات بحث مباحثه روان دي چې PK22 حلقې د پاره د 4 مونږ زیات امیدواران را پاتې دري خو تاسو 4 مونږ څومره هم خلق دیو د PK22 څومره هم خلق دیږي په کمنټ کې دا لیکلی شي چې تاسو د خوخي امیدوار توګه باقي به باندې خبرې کوي څومره امیدواران دي ارژټ کې ټیم نه کم امیدوارانو ته ټیټډ میډاوی دو امکان دي او د دې علاوه پیټي آی طرف نه چاته ټیټډ میډاویږي او څومره امیدوارانو په دی پی کی 22 حلقه باندې میدان ته کوزيږي نو ویډیو پر اوره مکه ملګرو سره هم شر کړی ټول نو په لاره زو د پی کی 22 چکم ار جټ کی ټیم امیدوار دي بارګزی چکم ایم ان ای د باجور نوغه په پی کی 22 حلقې ټیټډ چکم دې اغا خپل ترزی میاو ګول ټیټډ ور کړو خدای نه بعد په سوشل میډیا د مبارزۍ په خلاف ډېر زیات تنقید شروع شو نو پرون چکم دې دواره مبارزۍ پوای سکو په غوایس کې دا خبر اوکلا چې ما ټیکټ کم میا حبیب ګل تا ور کړل نو په دغه چګم دې ما ټولو خلکو مشوره باندې ور کړې دي خو په غي باندې ما باندې ډیر ځت ترقید روان دي نو په دې پوځوان دي زه دا ټیکټ دینم دې میا حبیب ګل نا واپس کوم او تاسو چې څومره هم ارجټ کې ټیم کا سان دي او غي خوایشه لري چې د پېلیکشن کې براخو خلک نو غي دې ګم دې خپل کاغذات نامزدګي جمع کی نو بیا وای غي ما مشوره کو چې دا ټیکټ د ارجټ کې ټیم نا ټیکټ چا تا ور کو پی ٹی آئی ترمنه چکم ده هم امیدواران ګرن امیدواران دی پاهی کې چکم ده ملک وحاب خان دی چکم ده غو مضبوط امیدوار دی چې ټیم لاوی شي او دا نا وګی اخترګل دی نو هم مضبوط امیدوار دی چې اخترګل ته هم د ټیکټ ملاوي شي نو بلغه باندې سویل میډیا باندې خبر روان دي چې څارمنګ خلګ واړي چې څارمنګ دا نمائندګي ملاوي شي زګه چې نمائندګي چکم دي څارمنګ د وسپورې پټول باجاوړ کې څارمنګ د نمائندګي نه ملاوي شي او څارمنګ د پی کے بایټ د رغټا ایریا دا څارمنګ خلک دا واړي چې موږ دغه نمائندګۍ ملاوي شي او هغه مبارک دې باندې په خوښۍ یقینو چې چارمن خلکو چې مبارک دې با د چارمن خلکو د دیور راځګم د دی نمائندګۍ ورکړې خو هغه چې کوم دې د خپل طرزوي میاه بې ګول تا اډیکت چې کوم دې ورکلو داګنه بات با مبارزۍ باندې تنقید شروع ده دا چې کوم دې وځاهتي بیان مبارزۍ شروع کو او دای ویل چې کم کسان چې واړی چې مونږ په الیکشن کې برخه واخلي او ویل چې څنګه دې ودرګونه غا دې خپل کاغذات نامزدګی جمع کی دا غنواد و مونږ پیسې لا کو چې کم کم مونږ چې ده پی کے 22 سالګې د پاره امیدوار او ټاکو دینې علاوه تاسو معلومه چې نثار باز ولر نثار باز د باج وړ یو تکل زان د نثار باز د باج وړ د پسېمانو کې د دوی نمایندګي کوله شي او د امن داغي د ادب نو نثار باز چې کوم د خپل سر پروانګي خو دا قان د مباره خبره کوي دویم چې کوم د پی کے 22 د ار ج ک ټیم نه امیدوار آیګی سونو بر خان دی چې هغه غواړي چې ماته ټیکټ ملياو شي او سنوبر خان د چارمنګ د سداشي سره په اړیکو ساتي په خبره کې تاسو معلوماتو چې ډېر تګل سره په خبره کې به تاسو هم دې هغه کتوي دیم نمبر جګی خپی خان د شپی خان هم د چارمنګ سداشي سره په اړیکو ساتي او هغه هم د تعلیمپته او تګل ځوان دي په دریم نمبر بابا خان دي چې دا د الهال خلو سره په اړیکو ساتي او بابا خان چې کوم دي زریاتی ګروپ صدر هم دي او تګل ځوان دي او په خبروان هم پوره پوریږي چې کوم د ميا حبيب ګلد رها زيد د تر ویډیو او د شانري سره په اړخ ساتي هو د اغا تاجیندی د اژدکی ټیم د طرف نه ټیکټ جاری شو او د مبارزې باندې د غټ تنقید د وجه نه اغا ټیکټ پیسې مو عتل کړې ده او ویلي دي چې به ورسره به باندې مشورکه او چې دا ټیکټ چاته ورکول بل وحاب خان د کمچی د چارمن الهخلو سر تعلق ساتي او دا چې کم دی د پی ټی ای طرف نه د ټیکټ دپاره حالې ځله کوي ټیکټ اغا تملا وحاب خان هم د ټکلا ځوان دي او وحاب خان او سنبر خان د سرما انټرویو کړی وا پاتیر الیکشن چې کم زمینی لیکو پ سرګاری قاله پرېزټیشن کې رډوارد سره انټرویو کړی و نو هغه تاسوم کتر شی په پیچ کې هغه پرته ده د غویمیداران دی یو شفی خان دی یو سنبر خان دی ملک وهاب خان دی بابا خان دی میره حبیب وله او نثار با چې دا چې کوم دي تګړا امیدواران دي او دا چې کوم دي آلډي کامپرم دي چې دی د الیکشن لپاره خپل غزاد نمدږي مکړي بلکې نثار با سخوا نګم دي د عوامي نېشنل پارټي طرفنا ټیکټ هم ملا شوې دي او هغه د باجول ټولو امیدوارانو کې مضبوط امیدوار دی کيده چې هغه دغه سیټ چې کوم د خپلواسي او د جمعت اسلامي طرفنا با امیت عبدخان مضبوط امیدوار دی چې هغه ميدان ته روزي دا یو شاروند ویډیو مقصود مې د ویډیو دا نو چې درچا مخالفت وکم مقصود مې د ویډیو دا نو چې درچا په خبرې وکړي هو په سوشل میډیا چې کوم خبر روان وي وی جراشت اوس راغلی کوم باقي چې کوم دی ود دار چا د خپل زمير کار دی کله چې هغه ودريږي او ود پولکې پاګټم کې څوک دنه خبرې کیږي ود دا چاته وي باقي کوم دی زبچا باندې نقد نکوم کچا باندې دا ویډیو د خبره بدل کیږي چې پیغام نه لغې دړتا هزار رسیدلې وینم بخنه غواړم نه غینه بل ویډیو پرماله اجازه درکړي الله پامان